شبیر رورا علی نا پکور کې نخکاری چرته تللی لاسو هغه سبا میش تین هو په ټول کور مصیبت راغلی دی هغه تللی د ببلو سره فریکټس کوي اوس به راشي ها ها یارا اوهو بچې دا تا ولې چای پاک کړه رودیړه اسلام ته به دې ویلي وو کنه یار کاکا جان کې اسلام کور کې وو نو الب مې ورته ویلي وو کنه پته نه لګي چې سیل سپا ټوله چرته وتی دی زه خو پسې د کله نه ګرځم بیا یې په خپله پخې کړې آخر دی چرته لاړو تھینک یو پی تپوس هغه چرته نه ځي هغه خو چې کله مځي ما نه تپوس وکړي ما ته ووایي نو بیا ځي چې راشي نو تاسو ته تپوس وکړئ چې چرته تللی وو اسلاما جی باجی چرته تللی وې ته بغیر تپوسا دالی نه باجی یو کار پسې تللی وو نو ویلی به دي وکنه یا ماته یا نیمې بیبی ته ته کورم څه کار راتلی شي غلطي وشوه بیا به خیال ساتم ټیک تل باندې خیال ساته زه ورشه یو ګیلاس اوبه راوړم هله ټیک دی جی تر اوسه پورې ځان ماشوم ګڼي اوس په یو ګینټې پورې په خپله کمره کې مراور ناستی اسې مورې نوکران ګورې دومره په سر نیخې جوړ پکار نیمې دا زموږ نوکر نه دی دی خو دی ماشومانو سره لوی شوی دی تا ته پته ده دی ورکوټی شان وو چې موږ کر راغلی وو کار دپاره په یو ځای لوېدو سره څوک د اولاد درجه نشي حاصلولې مورې نوکر او مالک کې همیشه فرق وي کاکا جانا تاسو چیس کې کنا ها اوس په دا یاره تر حد زړه نه ویستل پکاري اخر تر کمې به پلان یاریږم زبا نغمه دلته راولم او د پلار مخې ته به ودرېږم ډېر وال مې وخوړه ډېر کنزل مې واورېده بس نور نه لکه د دیوال به د پلار مخې ته ودرېږم ګورم چې څه کوي اخر په دې کور زما هم حق دی ما ته د کور کاغذونه ترلاسه کول پکار دي او چې وخت راشي خپل نوم ته به ټرانسفر کما بس ټیک ده هم سبا به زه د الماری نه د کور کاغذونه راکاږم دا ټیک ده شبیر رو رچے خیر خود دیر رو رتا سو سب پریشان اخکارے روندار پرون دا نمرا پا خبر زما دا زلو دیر دل گیر شو جی تا سو ٹکوائے داغی دا سوچ دا انداز سی ندے مام دو دریز لگا نوٹ کڑے دا اغلګه تل نظر ده کی دې شي دا دغه د ماحول سری تاسو له پکار چې هغه په مینه پوي کې چې زمونږ د کور ماحول داسې نه دی او نه مونږ داسې سوچ لرو جی زبر سر خبر وکما زکه چې هغه د دې کور حصہ جوړ شوی دا غیلا د دې کور په تور طریقو وخت یې رول پکار دی خو لګا په مینه یې پوي کا زکه چې ماتا کاری چې هغه لږ ډېره سرتیزه ده چېرته بدی ونه ګڼي تاسو فکر مه کوئ زه به هغې سره خبره وکړم بلکې ما له خبره کول پکار دي هسې نه چې د هغې په وجه باندې د دې کور ماحول خراب شي جی حاجی صاحب دا خوش ستاسو د پنځل د سروزو حساب اوس تاسو بینک منیجر ته پون وکې پایو باندې تیرو پنځل سره چټ رو غاړي دوانه وګوره یار شید د سنه کې دي شید تیرو پنځل سره زو کې صرف د پنځو شپې تو زو روپو سل ها لکه اونیم لک روپې روزانه بزنس په زمنګا دا ټول سره باندې دلتا دا سو کر شید تزا د مک منیجر صاحب ته فون وکا تا غت وایا چې موږ له پنځل سره زو د کرر ټول حساب راکی زمره پیسې جمع شي ویلې دا
بس عادل کسٹمر ڈیل کولو بانے پوئے گی تعریف بالکل بیکار چکرون نوزگاری گی کسٹمر ہم مصیبت گنی اور زرزر دفارے غلو چکر کی ویچے دکان نیزان خلاشی چی بار لارشی او ایش شرطو کی زما د زوی خو بالکل ما ته تلی دی بالکل د یورو په شان دی ولی زه خنیم ما ته نه دی تلی نه ما ستاسو په هکله خبره نه ده کړې تاسو خپله باره کې ښه پوهېږئ زه څه ویلی شم ډېرو فضول خبرو ته ضرورت نشته زما زوی زما په شان دی تا ته هم تلی دی ما داسې خو نه دی ویلي خو ما ته زیات تا ته نه دی تلی ما ته تلی دی قضه ما ته دا ووایه چې ما کې څه بد دي تا ته زه ډېر بد ښکارم څه ښکارې خو د خپل زوی نه ښکلی نه ښکاري دا غلطه خبره ده خاوند د ښځې خوښ وي پوه شوې خاوند د سر تاج وي ځکه خو ورته زموږ ژبه کې د سر تاج وي که نه نو تاج به د تاج په ځای ږدي که نه آها خو خبرې د هغې دپاره که نه ډېره ضروري چې د خاوندانو حرکتونه ښه وي زما نه دي څه نه نه ښه دي جست کیډینګ اوده شو اوده شو بیا دا واړوم ښه دي اخری اوده شي بیا اخری بیا اوده شي د بزو عمرې دی خیر دی چې کوي چې لوی شي بیا به زموږ په شان روح کار کوي کله کله زما زړه غواړي که نه چې زه خپل چایلډ هوډ ته لاړه شم لاړه شه زه خو یم او چیسکې چای مې ډېره وڅکله زما زړه چای ورته کېږي ځان له چای روړه ما له پیر وړه زر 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 رندارې رندار ما له روټۍ راواله نن میش دی که نه زر راواخلې تا ته بس یوازې زه ښکارم ورشا بل چاته ووایا نه اکچولي چاچی ګل لمونځ کوي او اسلام بهر ته تللی دی د مالی ماشومان راټولی په دې کور کې تا ته زه فالتو ښکارم ولې نورندار تاسو فالتو نه یې خو هغه چاچی ګلی زه کچن ته د تلو نه منع کړی یم چاچی ګل خو دې دا ګڼي چې تره پیوس کړی یو ماشومه یې د سونه عمر به یې ته د ولسو تلسو کالو خو به یې که نه په دې عمر کې خو جنکې د ټول کور کار سنبالی او ته ځان له روټۍ نه شي راغښتې ورشه روانه ما ورسره خوله څه ګډه کړه دا خو راته په سر وخته بیبي صبر چې تاسو له روټۍ درکوم آواو ماشومه ککې دا روټۍ ولا راواله او اسلام داسې کار وکړه چې لږ شان تمیز مخایا الینا تا چې نوکر مالک او مالک نوکر ګڼل پریدی هر وخت په ما باندې خپل آرډر چلی لکه چې زه دې کور ته ستا د خدمت لپاره راغلی یم که نه لیونی وای ولې داسې مخرا چولو د خفه ناستې مورې عرف اوسه پورې رانغې او نه هغه فون کړی دی یاره رابشی رابشی ته ولې دومره فکر کې پس لور بولی بدله راځي ته غم مه کوه خو مورې داسې خوړو چرته شوي نه دي هغه کلم ما سره دومره ټیم خبرې نه دي بندې کړې او که زه فون اوچت نه کوم نو له زه له فون کوي چې لږه غلطي مطی وشي نو معافي رانه غواړي فریادونه کوي زما اړوند دی خو اوس هغه ما سره د نکاح نه انکار وکړو ضرور څه خبره شته یاره هېڅ چکر مکر نشته دی بس لږ ځان درباندې درنئ او که دا ستا غلط فهمي وه که نه نو ډېر غټ نقصان به میلو شي موږ ته د کروڑونو دکان یې زما په نوم کړی دی اوس کو منځ کې بله ښځه راله که نه نو موږ به بیا صرف شکل ګورو آی های داسې به ایس نه کېږي بس لږ شانت انتظار وکړه بیا به زه هغه ته فون کوم ته به یې وینې چې څنګه دره په منډو منډو راځي او چې راشي که نه نو ډېرې نخرې مه کوه دا نه چې د لاسه موځي یاره بس تا خپل بکواس دې بند کړه ایس بیا څه زما دماغ خرابې ځه ورشه شابه مال لگی یخی اوبه روڑه روڑه ما توبه داسو پریده اری نباجی ورندار خوشی خوشته کیگی نه اسلام رو را زنان خبر شما چه ورندار زمانه نفرت کی هر وقت رات و رات بدوی غوسه کیگی راتا دا غیزی بلکل نیمه خوخه حالا سشل شویه دی اسم ندی شوی موری چه حس ندی شوی نو دا تا جاڑی ولی نئی سم نشتا چاچی بس امیچ کینسل شو نو زکا بس اپ سیٹیم علینا ما تا تا سو زل ویلی دی چه ما تا دروغ مو آیا اس رشتیا رشتیا ہوئی چه سشوی نمرا تا تا سویلی دی نا اس
راځي چا چې زوږ شوی یم چې روټي خورو. نه اول ته ماته ووایه چې څه شوي دي. نو ته نه وې راته اسلام رښتیا رښتیا ووایه څه شوي دي. زه تا نه تپوس کوم څه شوي دي مورجان. یا اصل کې خبره داسې ده کنه چې الو وایا کنه څه حال دی؟ جی بالکل خیمه تاسو وای. ما تا ته فون د دې دپاره وکړو چې زه تا ته ووایم نغمې پسې دوه رښتې راغلي دي. دا یو هلک په دوبۍ کې بزنس کوي او دویم هلک په کراچۍ کې ترانسپورټر دی. او د دوبۍ هغه هلک دلته راغلی دی. هغه غواړي چې زه نغمې سره واده وکړم او ځان سره دوبۍ ته بوزم. څه مطلب دی ستاسو؟ مطلب دا که ستاسو اراده نه نکاح کولو ته نو زه به هغې ته ښه وکړم. که ما غوښته که نه نو ته به مې خبر کړی نه وي هغې ته به مې ښه کړو. ګوره موږ په خپله ژبه باندې کلک یو ځکه زه تا نه دا تپوس کوم. نه نه تاسو ته غلط فهمي شوې ده. که ما نکاح نه کوله نو ما به خپل جایداد ولې د هغې په نوم کولو؟ او نو بیا پټېږي ولې؟ راشه ما سره خبره وکړه. ښه داسې وکړه نن روټۍ لمون کار راشه. زه به ضرور درځم خامخا به درځم. اے چالا کی لومبڑی پمنی سومر چی دسمکی دا پاسے دومر دسمکی لاندی تا سربم گورم. نمرا دا ہر کور طور طریقی دا یوبل نجو داوی او مختا کی دو کی لگ وقت ورلا پکاروی. شروع شروع کی خو نمونگ چرتا منی کڑی او نمو رٹلی زکا چی ما دا گانالا چی تبا د دې کور ماحول سره په خپل ځانه مخته کی. نور څونه ځانه مخته کم د دې کور ماحول سره؟ شپه ورځ خو لګیم کوشش کوم خو تاسو ته زما یو کارم ښه نه ښکاري. زه د کار خبره نه کوم بلکې زه دا غواړم چې ته د دې کور نوکرانو سره ښه سلوک وکړي په اخلاقو ورسره خبرې وکړي ځکه چې دا مونږ نوکران نه ګڼو تا د دې کور حصه ده. مورې نو ما داسې کومه خبره وکړه؟ نه خو ما اسلام ته څه بدې ردې ویلي دي نه مې رټلې دي نه مې ورسې بېزتي کړې ده. تا کې خو هم دغه یو مسله ده چې تا څوک په خبره د پویولو کوشش کوي نو ته خپه شې په زر. او مورې زه ستاسو په شان هوښیاره چې نه یم. زه خیر د نوکرانو خبره خو به په ځای پرېږدو خو الینا هغې سره ستا داسې رویه اخر ولې ده؟ ها تپوس کولی شم؟ کور هغه د دې کور ماشومه ده کولاره د دې کور فړشان ګوډې دا غزمو خو زه نه پوهېږم چې تا هغې سره دومره سخته رویه ولې ساتې. مونږ خو د هغې په سترګو کې اوښکې قدرېم نشو کتې. خو مورې ما خو الینا ته داسې څه نه دي ویلې چې تاسو د هغې نه د شیشې په شان نازکه ګوډې جوړه کړې ده نو دې کې زما څه قصور دی؟ هر وړه وړه خبره په هغې بدلېږي. اوس انسان خبرې پرېږدي هغې سره. اغه مونږ ته که د شیشي ګوډی ښکاري او که د ممو ګوډی ښکاري دې سره ستاسو تعلق نه دی پکار. ګوره نمرا په اخیري ځل تا زه پوهوم چې مونږ د هغې په سترګو کې اوښکې نشو لیدی. توبه توبه هر وخت د شیطانې خبرې اوړي روړي د دوو نه څلور جوړې کی. هغه ماشومه نه ده مورې هغه فتنه ده فتنه. نمرا خپله خوله دې کنټرول کې وساته دی نه مخکې چې زما صبر تمام شي. مورې څه وشو دا دلته څه روان دي؟ مورې څه وشو نمرا ته جاډې ولې دا مور دومره په غوسه ولې لاړه؟ خو ما کله داسې په غوسه نه ده لیدلې. سلمان زما نه یو غټه غلطي وشوه. ما خو بره د چت صفائی کوله الینا وږي شوې وه خو هغه وخته پورې لا روټۍ تیاره نه وه. اسلام لاړو مور ته ووایي چې ما روټۍ تیاره کړې نه ده الینا اوسه پورې وږي ده. په دې مور نه غوسه ورغله. څه مطلب دی په دومره شان خبره غوسه؟ ستاسو نیازبین نوکر ورته داسې د ځان نه خبرې وکړې. ما ټي وي کتلو الینا ما نه بار بار روټۍ غوښتله ما ورته انکار وکړلو. ګنی داسې هېڅ هم نه دي شوې. الینا خو زما خوال هم نه ده راغلې. خزه خیر دی هیڅ خبره نشته. هغه خو هم ستا د مور په ځای ده. که هغه درته غوسه شو نو څه وشو؟ لږ ساعت پس ګوره دا به شي او تا به ځان ته جوخته کي او تا سره به مینه وکړي.
سلمان ما ته مور غوسه شو په دې زما خفګان نشته، هغه خو زما خپله مور ده. زه خفه په دې خبره یم چې هغې یو نوکر زما نه اوچتو ګڼلو. کنی سلمان تا ته پته ده زه کوشش کوم چې دې ماحول کې ځان عدت کما، زه به په مزه مزه یې زده کما، زه به د دې کور ټولې طور طریقې زده کما. سلمان آواو ته جړا خو بنده کا، زه مور سره خبره کوم. ټیک ده نمرا. تاسو چې زه څومره هم خیال ساتم ستاسو زه بدي شمه. او هغه بې غیرته چې څومره هم غلطیانې کوي تاسو یې بیا هم په سر ګرځوئ، دا ډېره ناانصافي ده بابا جانه. اره بس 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 بابا جانه بس. دوی ته مې څو ځل وویل زه بریکفاسټ نه کوم، صرف جوس کما. سلمان زه خو ورته هم ویم چې د دې نه واخله، ما ستاسو لپاره جوړ کړی دی. پالینا بیا بیا ضد کوي چې مالا فریش جوس جوړ کا. تاسو داسې نه دی ویلي، دروغ وایې تاسو. ایلی دا څه وشو پتا؟